اغه مشرونو چې جرګې په شکړې ژوند یا ډوډۍ سی باتینا کاول ابو بکر اغه وطن ټول سوای دی پکې وطنم چنانګې نا کاول اغه مشرونو چې جرګې په شکړې ژوند یا ډوډۍ سی باتینا کاول ابو بکر اغه وطن ټول سوای دی پکې وطنم چنانګې نا کاول ته خبر و او کنه زګرا ته خبر و او کنه زګرا پر شس پرلی وسول ګلینا وسول وړټې پکې تخلې یورتو یو د ډېرې وړکې ګربانی نا وسول هلې ګایکړه د باروته لامبې سژنې ژنې ارمونی نا وسول مړه د کیم کیم شو نور و نو مو خلا تورې ناشتره وسوي غرینا وسول په هر یو کور شې ته مون پوتې شول پښې د ډېرې ماندی زړې نا وسول په انسانیت کې ساور تیرا شولا د انسانونو ډاکو رینا وسول اسلامم داسې سارتا ورا سو په جماعت نه شم خورانی نا وسول یخ نارینه تور لګي وخت چې دغه پسپرلی وای اټانینا کاول مالنګ هغه وطن ټول سوای د پکې موطنم چنانګي نا کاول وا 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 هغه چې خورا یې د سر زاره وا هغه چې خورا یې د سر زاره وا بیٹی لاوانګ لا چې بو بری پکښه هغه چې هر سړی ما یان و پکښه رنگین رنگین مو دیګاری وی پکښه چې رنگین رنگین مو دیګاری وی پکښه د هر موسم می جون تا ګوشه خوان مو هر مزدیګارو اټانینا کاول سومره د مینې لوانی وی پکښه هغه چې ژړنی او کاژې په سار کړې یا شوی ګلینا په ناخره وی پکښه په خیال کې مادر ولا وختینه په خیال کې مادر ولا وختینه په تور پکېروم چې ډاولینا کاول جانان هغه وطن ټول سوای دی پکې وطن چنانګې نا کاول یا مزدیګاری پکا پکا شو لاشنا مزدګاری پیکا پیکا شول آشنا نشتا مازه نشتا خواندینا پکشه تورې ځنګلې ساړی خورې شولې جوړ دی په هر قدم غبرینا پکشه وېسې تانکای چړمینای خوان نه کوي په داسې چوټ وشول مارګینا پکشه سرت بین ځوانون لهونه وزره باول به انتها وشول زلمینا پکشه آشنا په هر دیګر شو یوربا لږه وسول د خلک لړمان نه پکشه لکه يهود په فلسطین وخشيږي مسمار یاده کړل کورینا پکشه سر جهالت وخپل ورونه پریکړل د خپل ورونه ګربان نه پکشه قصور دې میژاو دې بلچانه و قصور دې میژاو دې بلچانه و چې په پراده وروم اټانینا کاول جانان هغه وطن ټول سوای دی پکې وطنم چنانګې نه کاول اخره یو بیت پاتې دی چې اچه خاپړ یې د کاولې پکښه اچه خاپړ یې د کاولې پکښه کده د یخ کلی تصویرینه ولدل یشکو د خپل لاپه لاپر تشې کدل وی دلی د والینه ولدل مړه څه بلکې سموشه د پکښه وسته کا ازر برکورینه ولدل مړه څه بلکې سموشه د پکښه وسته کا ازر برکورینه ولدل پختای کا سم په ساړی خله لگاوی تو کا اتور تور غړنګینه ولدل هغه پتمنه جنکه دار په دار شوې تورې زاټونه یې مخینه ولدل په ثقافتم سامه لیبه وشو تو کا د نوې غړ ختینه ولدل د مسافر غوند به شمیر اور کې شول شاعرون چې دردینه ولدل هغه ګذر و وس و نه پیژنه چا شو پیری پیمندارینه کاول جانان هغه وطن ټول سوای دی پکې مو وطنم چنانګینه کاول هغه مشرونو چې جرګی پکښه کړې ژوند یې جوړې سی باتینه کاول آشنا هغه وطن ټول سوای دی پکې مو وطن یوش دل شروایم صح شده وبل ماشاءالله دا صاحب وزیر سی بیو دغه دا کتا چې خشوا چې پشان د لوانی سیر غروان شوما خشوا چې پشان د لوانی سیر غروان شوما دا به مې د چاپ ګر سر پورې خندلی وی و خانداخه و خاندازه ما په بد حالې پورې و خانداخه و خاندازه ما په بد حالې پورې ما بچرته هم په مهاجر پورې خندلی وی لکه چې ژمای په ګلونو کې زینت نه پرېږدي لکه چې ژمای په ګلونو کې زینت نه پرېږدي دا سمستا یادګار په خوګ ډوله کې راحت نه پرېږدي مینه ځواني بربادوي د ژوندون خوند ورکوي د مخ سرخي و تدګي په خپل حالت نه پرېږدي رنگ تر ویل کلا وانګ د مینتوب زندگی دادا تر ویل کلا وانګ د مینتوب زندگی د بدن وینه وشوي په کې طاقت نه پرېږدي او دستا په سر کرا تا ورشه تمامي دنيا گئی دستا په سر کرا تا ورشه تمامي دنيا گئی ارماني بیا هم دستا مینا محبت نه پرېږدي ما اوس غوندا ته پندا پندا شره تا شکه نو وخت یې خري ساړه ها زه ماړې وې دا او بس پندا وې دا نو وخت مې نو نه پندا وې دا ماړې ابو بکر دال دې کړیا دو نا نا خپل پر او واسه دې باکه چې در خاصو کړه غوډي ویډیو هم نو کړی اشر وکړه.